بسم الله الرحمن الرحيم. نن درس د موږ تاسو د دیاستولیک ډیسفنکشن په اړه باندې ده. نو هغه ناروغانو کې چې دیسپنی موجود ده، سالانډي موجود ده، نو هغه ټول سیستالیک ډیسفنکشن نه لري. کېدای شي زیاترو کې والبولر ډیزیز نه وي، پیریکارډیل ډیزیز نه وي، پیریکارډ نارمالي، لیف انتریکل سیستالیک فنکشن نارمالي، او هلته یوازې دیاستولیک ډیسفنکشن رامنځته سوی. خپله دیاستولیک ډیسفنکشن کوی شي چې ناروغ ته سالنډي راپیدا کړي. نو په هغه ټولو مریضانو کې چې غیر د هغه مریضانو چې والولر ډیزیز لري یا پیریکارډیل ډیزیز لري، که نه هغه سې اسره تنفس سره مراجعه کوي، د دې و نیمایي سیتي دیاستولیک ډیسفنکشن لري. نو دیاستولیک فنکشن څه ده؟ هغه په وینتریکولر ریلکزیشن پورې اړه لري، چې وینتریکل څومره استرخا کوي. مایکارډل یا چمبر کمپلینس پورې اړه لري، مطلب د کمپلینس دا داسې وزن څومره ډک شوی ده د وینې نه، بوتین د دې په مقابل کې باید ریسپانس ورکړي. دا جوف دومره له مایع نه ډک ده، بوتین باید دومره استرخا وکړي چې دا ټوله مایع په خپل ځان کې ځای کړي. دا نو د وینتریکل ښه کمپلینس ده. کېدای شي وینتریکل به استرخا کوي، خو دومره استرخا نه چې دا ټوله مایع په خپل ځان کې ځای کړي. نو چې څومره اوزین دې ته وینه ورکوي، دغومره ځان کې باید ځای کړي، یعنی جواب د اوزینی فلو په مقابل کې ښیي. لکه موږ تاسې ناروغ ته دوایي ورکوو، که هغه دوا په خپل وخت سره وخوري، موږ وایو چې د مریض کمپلینس ښه ده، صحیح که نه؟ ښه جواب ورکوي، هغه شی چې موږ قومنده ورکوو هغه ښه مني. او بل په فیلینګ پریشر پورې اړه لري. فیلینګ پریشر دا معنا چې په اصل کې دغه فیلینګ پریشر د لیف انتریکل اینډ دیاستولیک پریشر ده. که چیرې په دیاستول کې د جوف کې فشار ښکته وي، دغه وینه ډېره په اسانۍ سره راځي دی جوف ته. که چیرې دلته فشار جیږي، دلته یا مایع ډېره وي یا داسې بوتین سم استرخا نه ده کړی، فشار دلته سقوط سوی نه ده، یا د بوتین شاته یو کنستریکټیو پیریکار ده، او یا پیریکار د لیفیژن ده، دا بوتین نه پرېږدي چې استرخا وکړي. په دې ټولو حالاتو کې د بوتین فشار نه کته کیږي. نو دې ته موږ تاسې وایو چې د دې بوتین فیلینګ پرشر لوړ ده. په هغه وخت کې چې د اوزین نه بوتین ته وینه راځي، یعنی بوتین فیلینګ اجرا کیږي، بوتین ډکېدل اجرا کیږي، په دغه وخت کې د دې فشار څومره ده؟ صحیح. نو که دلته فشار ښکته وي، موږ تاسو وایو چې فیلینګ پرشر ښکته ده. که چیرې دلته په بوتین کې د فیلینګ په وخت کې فشار جیږي، موږ تاسو وایو چې فیلینګ پرشر لوړ ده. نو دا درې واړه هغه فکتورونه دي چې په دیاستولیک فنکشن باندې اغیزه کوي. نو موږ او تاسو وایو چې قلب هغه وخت نارمل فنکشن لري چې د هغې سیستالیک فنکشن نورمالي، د هغې دیاستولیک فنکشن نورمالي، او د هغې فیلینګ پرشر نورمالي. صحیح. نو فیلینګ پرشر څه ده؟ دا په د لیف انتریکل په دیاستول پورې دومره اړه نه لري، په استرخا پورې. صحیح. دلته کېدای شي چې مایکارډ نارمالي ښه استرخا کولی شي، خو د مایکارډ تر شا دلته زخیم پیریکارډ ده، پیریکارډ لیفیژن ده، دا یې نه پرېږدي چې دا ځان راخلاص کړي. که نه مایکارډ شاته که چه شی نه وي، کېدای شي دا مایکارډ ښه استرخا وکړي، مایکارډ فنکشن به نورمال وي، خو د دې مانع له وجې نه به استرخا نه شي کولی. صحیح. نو فیلینګ پرشر دی موږ او تاسو باید نورمال وي. فیلینګ پرشر موږ او تاسو ویلی سي دا
فشار د بوتین د دې د استول په وخت کې هغه وخت کې سی بوتین ډکیږي نو کدل ته مایع ډیری فشار جګیږي کدا بوتین استرخاون شي کړل دلته فشار جګیږي جګ پاتې کیږي کنه نه چټیږي او کچیر بوتین فنکشن نورمال دی بوتین شاته مانعی یا پریکاردیلی فیوژنی یا زخیم پریکاردی په هغې حالت کې هم بوتین استرخا نشي کولی دلته فشار جګ پاتې کیږي نو چې بوتین څومره استرخا کوي داخل د جوف کې فشار سقوط کوي که نه چې استرخا ونه کړي فشار دلته جګ پاتې کیږي د دیاستولیک دیسفنکشن اسباب ډیر زیات دي هایپرتنشن کورونری آرتری دیزیز دیابت اوبیسیټی سلیپ اپنه کانسترکتیو پریکاردایټس کاردیومیوپاتی ټول کاردیومیوپاتی ګانه دیاستول دیسفنکشن ور کوي صحیح ډیر امراض دي چې هغه په دیاستول باندې اغیز کوي بیا څه وخت امراض لولو بیا په یوه کې کوم مرض کې والی دیاستول دیسفنکشن منځ ته راځي یو د دې چې د امراض لوجې دي او یو د سن لوجې دي سن چې څومره پورته کیږي اغومره دیاستولیز فنکشن مېستر راځي څلوي کلنې نه پورته خامخا یو ګریډ دیاستولیز فنکشن نه خو که څوک ورزش کاری او بیز نه نو هغه کې د شې شپته کلنې کې ګریډ 1 دیاستولیز فنکشن ته ولاړ سي ا څوک چې ورزش نه کوي او چاغ دي نو هغه کې د شې څلوي 15 څلوي کلنې کې دیاستولیز فنکشن ته ولاړ سي نو دغه هغه نارمل پروسه ده چې انسان خامخا دته ور داخلي یا په څالو وخت یا په 50 یا په شپته یا ویه کالنه کې کنه دته ور داخلي دا یو نارمل پروسیجر ده سی ګریډ 1 دیاستولیز فنکشن ته ور داخلي کې کچېره د دیاستولیز فنکشن وختي را منسي سی په 15 کالنه ته نو دا اب نارمل حالت ده سی یا په 15 څالو کالنه 50 کالنه کې دا ناروغ دویم ګریډ دیاستولیز فنکشن ته ور داخل سه دا نو بیا اب نارمل ده سی ده نو دغه سیمنګ تاسو وایو چې نارمل پروسیجر ده خو دا نارمل پروسیجر هم د مریض ته اسرت تنفس پیدا کوي تاسو به زاړه خلک لیدلی او یا کلن 15 شپېته کلن اتیا کلن هغه سه لږ لاره باندې ځي ځوانانو سره تلی نه شي زر ستړي کیږي که نه یو د ستړتیا علت یې همدغه دیاستولیک دیسفنکشن ده چې هغوی نه شي کولی چې هغه فیزیکل اکتیویټي سمه ترسره کړي که نه نو ناروغان ته خو مونږ راپور ورکوو ګریډ 1 دیاستولیز فنکشن بیا ورته ولیکو چې ایج ریلیټډ دا د سن مطابق همدغه شی ده صحیح یعنې که دغه ناروغ اعراض ولري د ادمې کفایي اعراض ولري اسرت تنفس ولري زر ستړی سي که نه نو دا خو تدیو یې په کار لري که مریض ډېر نارامه وي که نه او که نه یو دې باندې خو پوهېږو چې یو زوړ سړی د ځوان قدر فیزیکل اکتیویټي نه لري نو هغو لپاره دوایي نه ورکوو دومره که نه خو که یو ناروغ ډېر نارامه وي ډېر ستړی کیږي زر زر ستړی کیږي یکو ته راځي مونږ ورته لیکو چې ایج ریلیټډ دا په دې معنی نه ده چې تداوي ورته مه کوه صحیح خو دیاستول دیسفنکشن خو ده داسې د سن له وجې رامنځته سوی ده بله خبره ده اوس به راشو دیاستولیک دیسفنکشن ارزیابی تاسو په څو طریقو باندې مونږ تاسو ارزیابی کوو دیاستولیک دیسفنکشن مونږ کولای شو د میترال انفلونا د لیف وینتریکل دیاستولیک فنکشن ارزیابی کوو د تریکاسپل انفلونا د رایټ وینتریکل دیاستولیک فنکشن ارزیابی کوو صحیح د اترو وینتریکولا د سامون مونږ تاسو د ارزیابی کولای شو میترال انولوس ویلوسیټی کې په تیشو دوپلر کې مونږ تاسو کولای شو میترال انفلو پروپاګیشن ویلوسیټی ده دیاستولیک فنکشن په کې ارزیابي کولای شو داسې میتودونه ډیر دي دا به یو سره ولولو چې څنګه ده راځو میترال انفلو ته کله چې بوتین سیستول وکړي د سیستول په وخت کې میترال وتړل سي افارم لا تړلې ده د بوتین په کانترکشن باندې شروع وکړي دلته سه کانترکشن باندې شروع کړل دلته خو یو مقدار مایع ده صحیح په کانترکشن یې شروع کړل
دلتا فشار دا مایع خو تغییر نه کوي، دا د سمم تړلی ده، دا د سمم تړلی ده. دلتا فشار جګیږي کرا کرا، دلتا سه فشار جګ سه. یو وخت دلته دومره فشار زیاتیږي چې په دغه دسام باندې فشار راځي، دا دسام خلاصوي. داسې دا دسام خلاصوي، مایع ځي، خارجیږي، ابهار خواته ځي. صحیح دسامونه سي دي، یو طرفه خلاصیږي، دو طرفه نه خلاصیږي. کنه لکه دا دروازې سه چوکاټ ولري، دروازه ورپورې کې دغه لیفلیت سه د مایترال داسې ورپورته سه، دې خواته نور جای نشته، داسې دا خپل رنګ کې تړل کیږي، اخواته نه خلاصیږي. نو دلته سه فشار زیاتیږي، دا خو نه خلاصیږي، دا خلاصیږي، مجبوره ده سه فشار دلته زیات سه، دا اخواته خلاصیږي. سه کله بیا سیستول ختم سه، دا د سم تړل کیږي، هلته سه فشار زیاتیږي، دا نور دې خواته نه راځي. سه دا تړل کیږي. نو سه کله دلته فشار مونږ تاسو ویلې سه زیات سه، دا د سم خواخوا نه خلاصیږي، دا د سم مجبوره ده سه د سه خلاص سه، دې مایع ته اجازه ورکړي سه ولاړ شي. نو که راس مې وباسو، مونږ خو ایکو کې قلب داسې مطالعه کوو، صحیح معکوسې مطالعه کوو کنه، لکه دې غوندې. نو کله چې ابهار خلاصي، وینه جریان پیدا کوي، ابهار ته موجه داسې رسمي کی. دا مثلا دلته مایترال تړل شوی و، مایترال څه وتړل څه، دلته بوتن شروع کړل په سیستول باندې، فشار کرا کرا زیات څه، تر هغو سه ابهار خلاص. نو د مایترال تړل کېدو نه تر هغو سه دغه ابهار را خلاصیږي، دې ته وایي ایزوولمیک کانتراکشن ټایم. یعنی په دې وخت کې حجم تغییر نه ده کړی، ایزو والیومیک ده، صحیح حجم تغییر نه ده کړی، او کانتراکشن ټایم د بوتن د سیستول په حالت کې ده. دلته فشار کرا کرا لوړیږي تر هغو سه ده ابهار خلاصي او وینه وغورځي شریان ته، وینې سه جریان پیدا کړه، دلته تر هغو جریان پیدا کوي سه تر هغو پورې دا جریان ختم سي او ابهار بیرته راوتړل سي. نو دا جریان شروع سوی ده، دلته ابهار خلاص سوی ده، دغلته ابهار تړل شوی ده، صحیح دې ته وایي ایجکشن ټایم. نو دا ایجکشن ده، د سیستول صفه همدا دوه برخې لري، ایزوولمیک کانتراکشن ټایم لري او ایجکشن ټایم لري. سه کله دا مایع خلاصه سوله، ابهار بیرته تړل کیږي، دا ابهار بیرته تړل کیږي. نو دلته بوتن سیستول اجرا کړی، دا یو مقدار مایع شریان ته تللې، نوره دلته پاتې ده یو څه، دلته لږ مقدار مایع کېدی سي یو شل سی سي دیر سی سي دلته په جوف کې پاتې، صحیح ابهار وتړل څه، مایترال هم تړلی ده، تر اوسه راخلاص نه ده. بوتن شروع کوي دیاستول ته، دا جوف قرار قرار را لویږي، مایع خو هغه مایع ده، جوف چې څومره لویږي دلته فشار سقوط کوي په بوتن کې، فشار سقوط کوي. او دلته په وزین ته څلور خواونه وینه را روانه ده، د پلمونري وین له خوا نه کنه، څلور وریدونه سي دي. دلته وینه را روانه ده، د اوزاین تقریبا ډک سوی ده، دلته سه فشار سقوط وکړه، دلته فشار جګ ده، تفاوت د فشار سه ډیر سه، نو دا مایترال خلاصیږي، مایترال به په خپله را خلاصي. دا داسې ده لکه کړکۍ داسې تړلې قلف کړي دي نه، که نه د باندې طوفان ده، یو وخت سه هلته فشار د هوا زیات سي، دا کړکۍ په خپله را خلاصیږي. صحیح دلته هم همداسې ده، دلته تفاوت د فشار سه ډیر سه، دا مایترال لیفلیتونه په خپله را خلاصیږي، داسې را خلاصول، دا مایع راځي بوتن خواته. صحیح نو
د ابهر تړل کېدون د میترال تر خلاصېدو پورې دا ایزوفالمیک ریلاکسیشن ټایم ده. سی یعنی دلته ابهر تړل شوی، دلته میترال خلاص. په دې حالت کې بوتین استرخا کوي، یعنی میترال تړلی ده، ابهرم تړلی ده، بوتین استرخا حالت کې ده. استرخا کوي، دلته فشار سقوط کوي، کرا کرا چټیږي چټیږي تر هغه سه میترال راخلاصي. تر دغه مرحله سه میترال راخلاصیږي، دې ته وایي ایزوولمیک ریلاکسیشن ټایم. کله سه میترال خلاصه، دغه وینه نظر د تفاوت د فشار ته دا پخپله سقوط کوي دلته راځي بوتین ته. دلته پخپله راځي، نو اول کې په سرعت راځي، تفاوت د فشار ډېر ده، بیا ورو ورو د دې سرعت کمیږي. صحیح، یو وخت د دې فشار سره مساوي سي کنه، دا هم داسې راډک سي، دا بوتین دا لږ خالي سي، د دې فشار سره مساوي سه، بیا نو وینه د بوتین د وزین نه بوتین ته نه راځي، د بوتین د وزین نه بوتین ته او د بوتین نه وزین ته نه ځي. صحیح، دلته ستازس رامنځته کیږي. ستازس رامنځته سه، وزین کې اوس وزین تقریبا خالي ده، داسې لږ مقدار وینه پکې پاتې ده. وزین سه کانترکشن کوي، دا لږ مقدار وینه ورټیله کوي بوتین ته، نو یو ځلې بله فلو پیدا کیږي او ختمیږي. نور دا سه کانترکشن کو، دا فلو سه داخل سه، دلته فشار زیاتیږي. فشار سه زیات سه، دغه لیفلیتونه بیرته ورټیل وکي، ورپور پورې کوي. صحیح ده، دلته سه فشار زیات سه، دغه لیفلیتو باندې دلته فشار راځي، په دې لیفلیت په دې لیفلیت باندې دلته فشار راځي، دا بیرته ورپورته کیږي. صحیح، داسې ورپورته سه، دا بند سو، دلته میترال بندیږي. نو دلته دا د موږ او تاسو ایرلی فیلینګ ده، دغه قسمه زموږ او ستاسو ستازیس ده، او دا د ای موجه ده، د یاترال کانترکشن موجه ده. نو دیاستولیک فیس ده، هغه څلور مرحلې لري. سی ایزوولمیک ریلاکسیشن ټایم لري، ایرلی فیلینګ لري، ستازیس لري، اترال کانترکشن لري. دیاترال کانترکشن په ختم کې میترال تړل کیږي، نو دیاستول صفه ختمه سوله، بیا سیستول شروع کیږي، ایزوولمیک کانترکشن ټایم، بیا ایجکشن ټایم، هم دا سلسله هم داسې سره دوام کوي. دغه یو نارمال پروسه ده، سه په څنګه سیستول دیاستول منځ ته راځي، هغه نارمل فیزیولوژي ده. اوس که داسې وبولو سه، دغه بالکل هو، نو د رایټ وینتریکل هم دغسې ده کنه. اوس که موږ او تاسې غواړو چې د رایټ وینتریکل دیاستولیک فنکشن ارزیابي کړو، هغه بیا دلته په تریکسپ کې ارزیابي کوو. خو دا یو مثال ده د لیفت وینتریکل کې موږ او تاسې کنه، نو رایټ وینتریکل خوا خواته ده، عین شی دی. فقط هلته دومره داسې دغه د ایزوولمیک کانترکشن ټایم او ایجکشن ټایم او دغه شیان دلته په میترال کې سي ده. میترال کې دواړه موجې رسمیږي، صحیح، هم د ابهار هم د میترال. په تریکسپ کې سي ده، هلته دواړه موجې سره یو ځای نشي لیدلی، د پلمونري وال فلو او د تریکسپ فلو دواړه سره په یو خط کې نه راځي، هلته تفاوت دومره ده. خو دغه تناسب د موجو سي ده، دغه لیدل کیږي پکې. صحیح ده، یوازې ایزوولمیک ریلاکسیشن ټایم او کانترکشن ټایم کې هلته موږ او تاسو لږ څه مشکل لرو. صحیح ده، هغه بیا کیدای شي چې سی جی لیټ د تړلی وي کنه، اوس مثلا د پلمونري والف باندې دلته سه کانتینیوس سویف دوپلر یا پلس سویف دوپلر واچي، دلته موجه رسمي کی یو سیستول، دلته بل سیستول. صحیح، دا رسم شو، بیا د دلته په تریکسپ کې پلس سویف دوپلر واچو، دلته یو موجه راغله، دلته بل موجه راغله. صحیح، د دیاستولیک فیز ده،
او داسې ستلیک ده صحیح د دې ځای نه تر دې ځای پورې ایزوفالمیک کنټراکشن ټایم ایجکشن ټایم ایزوفالمیک ریلاکسیشن ټایم دا درې وړ دغم رجی کی دي صحیح ده د دې یو موجود دغل تر راځي څه نشته ده په تر کسب کې سیګوري کنه یعنی دغه موجود موږ تاسو ته نه وینو څه د ایجکشن ټایم ده کنه ایجکشن ټایم دی خو ایزوفالمیک کنټراکشن دی خو ریلاکسیشن دغه اصل جمع دي درې وړ ده بیا ته کولای شې چې دغه ایجکشن ټایم خلته معلومیږي کنه په پلمونر کې دا ایجکشن د دې دواړو نه منفي کې ایزوفالمیک کنټراکشن ټایم او ایزوفالمیک ریلاکسیشن ټایم دی پاتې کیږي او یا دا د سي ای سی جی لیدونه دي تړلي ناروغ ته بیا نو دلته موجه رسم سي د کیو د شروع نه د ایجکشن تر شروع پورې دا ما ایزوفالمیک ریلاکسیشن ټایم دی تقریبا چې پری ایجکشن ټایم موږ و تاسو ورته وایو صحیح د دې نه بیا معلومیږي خو ډیر تاکید څه ده هغه د لیف انتریکل په سیستالیک او دیاستولیک فنکشن باندې ده همدغومره ارزښت چې لیف انتریکل سیستالیک فنکشن او دیاستولیک فنکشن لري رایټ وینتریکل هم لري خو ډېر ډاکټر صاحبان دومره پاملرنه ورته نه کوي رایټ وینتریکل ته کنه دومره ارزښت لري د هغې سیستول او دیاستول هم دومره ارزښت لري اوس به داسې وبولو چې مریض دیاستولیک دیسفنکشن لري که چیرې دلته دغه مایوکارد صحیح استرخا ونه شي کړلی داسې بتي استرخا یې په کرار کرار استرخا کوي دلته څه مشکل منځ ته راځي سیستول ختم سه دیاستول شروع کیږي میترال تړلی ده صحیح ده میترال تړلی ده دلته یو مقدار مایع شته ده ابهار وتړل سه سیستول ختم شه دیاستول شروع سه صحیح د سیستول ده دی ختم صحیح دیاستول اوس دلته شروع کیږي بوتین استرخا کوي بوتین استرخا کوي خو په ډیر کرار کرار استرخا کوي دا بوتین استرخا کوي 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 دا ډیر وخت نیسي چې د دې فشار دومره کم شي چې دا میترال پرې باندې ورخلاص شي د تفاوت د فشار دومره عاد ده ورسیږي چې میترال پرې ورخلاص شي دا ډیر وخت نیسي په دې چې دا بوتین ډیر په کرار کرار استرخا کوي نو زموږ ستاسې ایزوفالمیک ریلاکسیشن ټایم اوږد ډیر ایرلی فیلینګ منځ ته راځي دغه بوتین استرخا حالت کې ده تر اوسه هغه اخري استرخا ته خپل نه ده رسېدلی په خپل نیمایي استرخا کې داسې میترال پرې ورخلاصه که نه اوس نو دلته فشار ډیر سقوط نه ده کړی په بوتین کې دا مایع چې د اوزای نه بوتین ته راځي په لږ سرعت سره راځي سرعت به کم وي دا په لږ سرعت سره راځي دا وینه دلته راځي دا بوتین په استرخا حالت کې ده کرار کرار نورم دې ته جای ورکوي هغه را روانه ده دا کرار کرار ورته استرخا کوي نورم جای ورکوي نو دا وینه را روانه ده دلته په کرار کرار روانه ده را روانه ده دا ډیر وخت نیسي چې د اوزینو د بوتین فشار سره مساوي شي ستاز منځته راغی اوس هم دغه د اوزین ټوله وینه بوتین ته نه ده راغلې ډیره وینه په اوزین کې پاتې ده دلته استرخا ډیره په ورو وله کنه په دې اخر کې چې کله اوزین تقلص کوي په دغې مرحلې کې بوتین هغه خپل اخري استرخا ته رسېدلی ده څومره چې یې غوښتل هغومره استرخا ته رسېدلی ده اوس نه چې اوزین تقلص کوي دلته خو وینه ډیره پاتې ده نو ډیره وینه به دلته ورداخل کړي بوتین ته د ای موجه به لوړه راشي نو تاسو اب نارمل ریلاکسیشن سه دې ته موږ و تاسو وایي گریډ 1 دیاستولیک دیس فنکشن سي
The grade 1 diastolic dysfunction, that way impaired relaxation, yeah, abnormal relaxation, yeah, grade 1 diastolic dysfunction. See? They numb the DD. نو پدی حالت کې څو تغیر راغله یو داسې ایزوفالمیک ریلاکسیشن ټایم ډیرس دی ای موجی ارتفاع کم شوله ایرلی فیلینګ په لږ سرعت سره لامس ډیسلریشن ټایم ډیر اوږد دلته لاندو دلته ډیر اوږد دا ډیسلریشن ټایم صحیح ای موجی جګه سوله ډیر ارتفاع واخیستله The grade 1 diastolic dysfunctions. Kachiri diamdagi mariz butain istirkhan oram pasi kharapasi. Doem grade taularsi. Say? Doem grade taularsi no agi kisara kamda. Da butain istirkhan oram pasi kharapiki. Say? Kho dilta sida? دغه وزن فشار هم لوړیږي اوس په دې ګریډ 1 دیستولی ډیسفنکشن کې ګوري بوتن خو بیتی استرخا کوي او په ورو استرخا کوي ایزوفالمیک ریلاکسیشن ټایم ډیر اوږد څه تر هغه چې میترال راخلاسي ډیر وخت نیسي چې میترال راخلاسي وینه ډیره لږه راځي دلته صحیح بیا ډیر وخت نیسي چې د وزن او د بوتن فشار سره مساوي شي بیا وزن کنټراکشن کوي دلته که چیرې دغه مریض برادیکار دی او یا ریټ په 15 او اویاو کې کنه نو دغومره وخت قلب لري سي د وزن لري سي د خپل وینه ټوله تخلیه کې بوتین ته صحیح که چیرې د مریض تاکیکار دی ریټ په 90 وسلو یو سلو لاسو کې صحیح دلته خو بیا دومره وخت نسته دا د تاسې وزن بوتین دومره په ورو ورو استرخا کوي او دا وزن بیا وکړی چې تر اخره پورې د وینه بوتین سه لږ استرخا وکړي بل سیستول پسې شروع کیږي نو دغه حالت کې مثلا په دغه منطقه کې بل سیستول پسې راځي صحیح بل سیستول څه پسې راغی د وزن کې وینه پاتې شوله ټوله ونه شوه کړلی چې تخلیه کړي کنه نو وزن کې چې وینه پاتې کیږي قرار قرار د وزن فشار لوړیږي چې څومره د وزن فشار لوړیږي مریض دویم ګریډ دیستولیز فنکشن ته دریم ګریډ څلورم ګریډ ته ورداخلیږي اوس نو په دویم ګریډ دیستولیز فنکشن کې بوتن استرخا خرابه ده دلته د وزن فشار جګ سوی ده وزن کې ډیره وینه پاتې شوې ده نسی کولیس دا ټوله وینه بوتین ته داخل کی صحیح نو بوتین په ورو ورو استرخا کوي کوي د سیسه لګی ځان لګی استرخا وکړه دلته فشار ډیر زیات ده نو دا میترال زر خلاصيږي نظر دی ګریډ 1 ته صحیح میترال را خلاص دلته وینه ډیره ده فشار ډیر ده دا په سرعت سره راځي دلته دلته فشار جګ دلته خو ډیک سوینه د فشار خو دلته جګ د فشار صحیح دا وینه په سرعت سره راځي دلته دا فشار او دا فشار سره مساوي کیږي او ځین سه تقلص کوي دلته حجم ډیر زیات ده خو ټوله نشي ټیله کولای دلته بوتین ته بوتین کې استرخه خراب ده صحیح یو مقدار وینه نور را ټیله کوي بوتین ته نو موجه راس مسله تقریبا نارمل غوندي د ته سیودو نارمالایزیشن وای صحیح سیودو نارمالایزیشن یا گریڈ 2 دیستولی دیس فنکشن یعنی کاذب نورمال شکل باندې رسمي کی خراب ده دوړ کی خراب ده نه گریڈ 2 کی نورم خراب ده د گریڈ 1 نه گریڈ 2 کی ریلاکسیشن خراب ده او دلته په گریڈ 1 کې سیده په ګریډ 1 کې فشار نورمال ده په وزن کې وزن کې فشار نورمال ده په ګریډ 2 کې سیده دلته زیاتی کې فشار دلته فشار زیات شوی ده صحیح نو دغه میترال څه زر خلاصي کې دي جیک فشار له وجې نه دلته زر خلاصي کې صحیح نو سره د ای وی آر ټی وکړنی خو ګریډ 1 کې د نورمال نه ډیر شوی وو
په ګریډ 2 کې بیرته نارمل ته راځي، رالنډیږي، د ګریډ 1 نه کمیږي، تقریبا نارمل ته بیرته ځان رارسوي. صحیح دیز وال میک ریلاکسیشن ټایم وخت اوږد سوی و په ګریډ 1 کې، اوس بیرته تقریبا نارمل ته راغی. په ګریډ 3 دیاستولیک ویس فنکشن کې څنګه ده؟ د تشخیص تفریق لپاره به بیرته غږیږو سره. صحیح ده، اوس نارمل سره څنګه تشخیص تفریق شي؟ په دریم ګریډ دیاستولیک دیس فنکشن کې څه ده؟ دلته فشار نورم جګیږي په اوزاین کې، د ګریډ 2 نه فشار پسې پورته کیږي. صحیح، دلته فشار ډیر جګ ده. اوس نو بوتاین سه غواړي استرخا وکړي، سه دغه لږ استرخا یې وکړله، دلته فشار لږ راټیټ شه، دلته خو فشار ډیر جګ ده، دستي مترال پرې ورخلاصیږي. دلته نور جای نشته ده په اوزاین کې، اوزاین کې ډیر فشار جګ سوی ده. ما زه دا فشار په دې اوزاین کې داسې لږ تفاوت وکړي، دا مترال پرې ورخلاصیږي. نو په ګریډ 3 دیاستولیک دیس فنکشن کې څه کیږي؟ ایزوولیمیک ریلاکسیشن ټایم ډیر لنډیږي، دا بوتاین چې لږ استرخا وکړله مترال پرې ورخلاصیږي. مترال سره خلاصه، دلته خو حجم ډیر زیات ده کنه، فشار ډیر زیات ده، دا وینه ډیر په سرعت سره راځي دلته بوتاین ته. صحیح، نو وینه ډیر سرعت اخلي، وینه په سرعت سره راغله، دلته خو دا بوتاین خو استرخانه ده کړې، لږ چې استرخا یې باندې شروع وکړله مترال پرې ورخلاصه. صحیح، د مترال استرخا نظر دویم ګریډ ته خرابه ده. صحیح ده، نو دا خو استرخا نشي کولی، دا وینه چې په سرعت راغله، دا بوتاین خو استرخا یې ډیره خرابه ده، د دې فشار او دا فشار سره زر مساوي کیږي. په ګریډ 1 2 کې څه و؟ هلته وینه پرې راروانه وه، دلته بوتاین ورته جای ورکو کنه، دلته اوس دا جای نه ورکوي کنه، دلته استرخا ډیره خرابه ده، دا مترال څه پرې راخلاصه، دلته وینه په سرعت سره راغله، د اوزاینو د بوتاین فشار تیز سره مساوي کیږي. صحیح، دا تیز سره مساوي کیږي، ستازس منځ ته راځي، اوزاین څه تقلص کوي، د بوتاین فشار ډیر جګ ده، بوتاین استرخا نشي کولی کنه، استرخا یې ډیره خرابه ده. اوزاین ډیره لږ وینه نوره مرټیله کوي بوتاین ته، نو ای موجه ډیره کوچنۍ راځي، بوتاین کمپلینس خراب ده، نه منی وینه نه منی نوره کنه. اوس نو په دې کې په دریم ګریډ کې تغییرات راغله، ایزوولیمیک ریلاکسیشن ټایم ډیر لنډ سی، د ای موجه ارتفاع ډیره جګه سوله، د ای موجه ارتفاع ډیره کمه سوله، ای ډیره کوچنۍ رسمه سوله. اوزاین تقلص کوي، اوزاین د وینې نه ډک ده، خو دلته بوتاین نه مني، اوزاین کانتراکشن کوي، دلته بوتاین کې فشار جګ ده، دی نه مني، نو هغې لپاره لږ وینه راځي نوره نه راځي. نو دا سو دریم ګریډ دیاستولیک دیس فنکشن. صحیح، اوس نو دغه دیاستولیک فنکشن ګوري ډیر تړلی په دې پورې اوسي، د بوتاین فشار څومره ده، د اوزاین فشار څومره ده، د مترال انفلو کې تغیرات ټول د همدې له وجې نه منځ ته راځي. صحیح، په ګریډ 1 کې د اوزاین فشار نورمالو. صحیح، نو هلته موجه ایزوولیمیک ریلاکسیشن ډیر وخت ونیو، اوسې دا فشار دا مساوي سي، په دې دلته فشار ټیټ و کنه، سه مترال خلاصه یو مقدار وینه راغله په خپله تبه بوتاین ته. صحیح، وبخښئ، وینه دلته په ورو راغله، په داسې بوتاین استرخانه وکړې ګریډ 1 کې، دغه وینه را روانه وله، بوتاین کرار کرار استرخا کوله، نو دا ډیر وخت ونیسي، د اوزاین د بوتاین فشار مساوي سي، ډیسلریشن ټایم دي ډیر اوږد راغی، اوزاین کې وینه ډیره پاتې وله، په هغه وخت کې چې اوزاین تقلص کوي، بوتاین خپلې اخري استرخا ته رسېدلی ده، اوس هغه ټوله وینه منلی شي، نو اوزاین چې تقلص کوي، خپله ټوله وینه ورداخلوي بوتاین ته، ای موجه جګه راغله، ایزوولیمیک ریلاکسیشن ټایم اوږد راغی،
ای موجی ارتفاع کم راغله دیسلریشن تایم یوکت ای موجی جیگه صحیح؟ گرید تو که دی اوزین فشار جیگ سوایده مایترال زر رخلاسی که نو داغ ایزوال میکریلیزیشن تایم سی وقت سوایده و برتا نورمال ترازی کمی که صحیح؟ مایترال سی خلاسی که وقت داوینا پا کرار رات لگ پا گرید وان که وزدل تا فشار جیگ دا پا تیزه سر رازی پا سرات سر رازی صحیح؟ سی اوزین تخلص که یو مقدار نور بینه نو دی گرید تو دی استوریز فنکشن سی ده ای موجا، ای موجا تناسب ایزوبالی میکرالیزیشن تایم در طول دی نرمال گونده رسمی که گریت تری کیسه دا دلتا فشار پا اوزین که دیر جکسه وایده دیر جکسه وایده اوزین مایترال بوتین سی چنگ کوششو کسی استرخاو کسی در لگ استرخاو کرلا دلتا فشار دیر زیاده دا مایترال پی ورخلاسه ای مایترال پی ورخلاسه ای دا وینه دیر پا سرات سر رازی ای موجه دیر جیگه رسمی گی دلتا دا بوتین استرخانشی که ولی دا فشار دیر زر سر مساوی کی گی نو دیدی دیسلریشن تایم سی دا دیر کمی گی او کلسی اوزین تقلص کهی سیوی نتی لکی بوتین تا نو بیه نشی که ولی بوتین نمانی دا سی زور وخی پا تقلص سر دیر لگه وینا بوتین تا ورداخلی ای موجه دیر کچنی رازی دا گرید 3 دیستولیس فنکشن اوس د گرید 2 د نورمال ترمنځ څنګه تشخیص تفریقی وکړو کنه که چیرې دغه مریض ته موږ تاسو والسلوا مانوره ورکو والسلوا مانوره داسې نو چې خوله پټه پزه پټه یو زفیر اجرا کیږي داسې صحیح داسې فشار دی ورکو دلته خوله بنده ده پزم داخل د صدر کې فشار جګیږي داخل د صدر کې چې فشار جګسه داغا دیوین راتاکس دا صدر تا دا کمیگی وینا دی بطن ناو یا دی راس نا صدر تا نشی داخل دلی سی دلتا سی حجم کم سا داخل دی صدر که دی اوزین فشار سقوط کهی دلتا کم وینا رازی اوزین تا سی اوزین تا کم وینا راغلا دلتا خو فشار کم سا سی فشار کم سا وز دی مایترال نسی وینا تیریگی کم وینا تیریگی سی که چیرې دا نورمالی یوازې فقط دغه ارتفاع کې فرق راځي دا موجه به دغسې ټیټه رسمه سي وخته جیګه رسمېدله اوس ټیټه رسمېږي تناسب به برابر وي ای به هماغسې جیګه ای به هماغسې او که چیرې د دیاستولیک دسفنکشن له وجې نه داسې موجه منځته راغلي دلته هم سې فشار ټیټ که دا د بوتین ریلکزیشن خو ورته نشو سمولی که نه نو بیا ګرید 1 غوندې رسمېږي موجه بیا به نو دا موجه داسې رسمه سي معکوسه ای به ټیټ سي ای به ټیټه سي ای به جیګه سي صحیح په دې سي دلته خو دیاستولیک دسفنکشن ده که نه موږ یوازې د اوزین فشار ورته ټیټ کړی ده د اوزین فشار هم سي ورته ټیټ کړي ګرید 1 غوندې رسمېږي صحیح په ګرید 3 دیاستولیک دسفنکشن کې په دې حالت کې که چیرې موږ تاسو د مریض ته والسلوا مانوره ورکو دا د اوزین فشار ورته ټیټ کړو صحیح سي ټیټم که دا باید دویم ګرید غوندې رسم سي دې غوندې صحیح دا باید سیودو نارمالیزیشن غوندې رسم سي لکه دې غوندې چې دلته فشار ورته ټیټ کړو دا باید داسې رسم شي که چیرې بیا هم په همدغې حالات خپل پاتې سي ام دی غونده دته څلورم ګریډ دیاستولیک دسفنکشن وای نو دریم ګریډ دیاستولیک دسفنکشن څه ده دا ریورسیبل ریستریکټیو پاترن ده ریورسیبل ده یعنی اصلاح کیدونکی ده کنه او څلورم ګریډ څه ده ایریورسیبل ده یعنی په اوزین کې فشار دومره جګ سوی ده سه والسلوا مانورم ورکی بیا دا فشار جګ پاتې کیږي بیا هم همدغسې دریم ګرید غوندې رسمېږي دا نو ایریورسیبل ریستریکټیو پاترن ده صحیح نو نظر دی تاسې د اوزین فشار څومره ده او موږ تاسو په والسلوا مانوره فشار څومره ټیټولی شو کیدای شي چې دلته فشار لږ جګ سوی وي دویم ګرید نه لږ ډېر وي که نه والسلوا مانوره دې ورکړله دا د اوزین فشار ډېر ټیټ سه صحیح سي ټیټ سه
دا د دویم گریډ ته راځي سینور دی نه چې اول گریډ ته ورځي نظر دې ته څومره د فشار ورته راکوز کړی ده صحیح ده نو په دویم په اول گریډ دې ستوریز فنکشن کې فشار د وزن نورمال ده په دویم کې پورته کیږي په دریم کې نورم پورته کیږي په څلورم کې د وزن فشار نورم پورته کیږي نو دا کار موږ تاسو کولی شو چې د والسلوا مانورې په واسطه باندې د وزن فشار راټیټ کو یا مریض ته نایتروګلیسرین ورکو یا دیوریتیک یو شی ورکو کنه سه د وزن فشار په باندې راکوسی یا ایزوسوربیت د نایتریت یو شی ورکو دا مایترال انفلو پاترن د استولی فنکشن لپاره